He is very unlucky. هغه ډیر بدبخته دی. هغه ډیر بدبخته دی. Don't go in the sun. پنور کی مزه. پنور کی مزه. Is there anything special? آیا څه خاص خبره ده؟ آیا څه خاص خبره ده؟ Who was in the room? په کمره کې څوک و؟ په کمره کې څوک و؟ Heavy wind is blowing outside. بهر تیزه هوا چلیږي. بهر تیزه هوا چلیږي. There is no light in the room. په خونه کې رڼا نشته. په خونه کې رڼا نشته. Is this news true? آیا دا خبر ریښتونی دی؟ آیا دا خبر ریښتونی دی؟ It is drizzling. نری باران وریږي. نری باران وریږي. Do you recognize her? آیا ته هغه پیژنې؟ آیا ته هغه پیژنې؟ I don't care about anyone. زه د چا پروا نه کوم. زه د چا پروا نه کوم. Do you have a license? آیا تا سره پروانه شته؟ آیا تا سره پروانه شته؟ I am taking rest now. زه اوس دمه کوم. زه اوس دمه کوم. What has happened to you? تا له څه چل شوی دی؟ تا له څه چل شوی دی؟ He refused to help me. هغه زما د کومک نه ډډه وکړه. هغه زما د کومک نه ډډه وکړه. Or he refused to help me. هغه زما د کومک نه انکار وکړو. هغه زما د کومک نه انکار وکړو. I admit my fault. زه خپله غلطي منم. زه خپله غلطي منم. You should quit this job. تا له دا نوکري پرېښودل پکار دي. تا له دا نوکري پرېښودل پکار دي. He has a big house to live in. هغه سره د اوسېدو دپاره یو غټ کور دی. هغه سره د اوسېدو دپاره یو غټ کور دی. I shall go with him. زه به هغه سره ځم. زه به هغه سره ځم. Don't be silly. کم عقل مه جوړېږه. کم عقل مه جوړېږه. Answer my question. زما د پوښتنې ځواب راکا. زما د پوښتنې ځواب راکا. I confess my sin. زه د خپل ګناه اعتراف کوم. زه د خپل ګناه اعتراف کوم. Or I confess my sin. زه خپل ګناه منم. زه خپل ګناه منم. How is it possible? دا څنګه ممکنه ده؟ دا څنګه ممکنه ده؟ I can easily do this. زه دا په اسانۍ سره کولی شم. زه دا په اسانۍ سره کولی شم. Nobody can change his fate. هیڅوک خپل بخت نشي بدلولی. هیڅوک خپل بخت نشي بدلولی. The moon has appeared. سپوږمۍ راختلی ده. سپوږمۍ راختلی ده. We should work honestly. مونږ لا په ایماندارۍ سره کار کول پکار دي. مونږ لا په ایماندارۍ سره کار کول پکار دي. I am quite satisfied.
زه ډیر مطمئن یم. زه ډیر مطمئن یم. Sorry for being late. په ناوخته کېدو بخښنه غواړم. په ناوخته کېدو بخښنه غواړم. He is junior to me. هغه مانا په درجه کې وړوکی دی. هغه مانا په درجه کې وړوکی دی. Bring some milk to make tea. د چای پخولو د پاره پی راوړه. د چای پخولو د پاره پی راوړه. I am not that foolish. زه دومره احمق نه یم. زه دومره احمق نه یم. That's pretty good. دا ډیر ښه دی. دا ډیر ښه دی. This matter is very complicated. دا معامله ډیره ګنجاړي ده. دا معامله ډیره ګنجاړي ده. She sleeps late at night. هغه د شپې ناوخته اوده کیږي. هغه د شپې ناوخته اوده کیږي. He sleeps late at night. هغه د شپې ناوخته اوده کیږي. This watch is very precious. دا غړۍ ډیره قیمتي ده. دا غړۍ ډیره قیمتي ده. Listen to my words carefully. زما خبره په غور سره واوره. زما خبره په غور سره واوره. Don't play jokes with me. ما سره ټوقې مه کوه. ما سره ټوقې مه کوه. Who told you about this? تا ته په دې اړه چا ووی؟ تا ته په دې اړه چا ووی؟ You cannot question my loyalty. ته زما په وفادارۍ باندې ګوته نشي اوچتولی. ته زما په وفادارۍ باندې ګوته نشي اوچتولی. Everybody should know his duty. هر چاته خپل فرض معلومېده پکار دی. هر چاته خپل فرض معلومېده پکار دی. Comb your hair. ویښته دې منګس کا. ویښته دې منګس کا. Don't be afraid. یریږه مه. یریږه مه. Hold it firmly. دا کلک ونیسه. دا کلک ونیسه. Cut your nails. نوکونه دې پرې کا. نوکونه دې پرې کا. Are you hungry? وږی یې کو. وږی یې کو. Hold my hand. لاس مې ونیسه. لاس مې ونیسه. Clean your nose. پوزه دې پاکه کا. پوزه دې پاکه کا. Take a bite. یو نوړی وخوره. یو نوړی وخوره. Eat slowly. په قلاره خوره. په قلاره خوره. Go and play. زه او لوبې کوه. زه او لوبې کوه. Stop crying. جړا بند کا. جړا بند کا. Don't make noise. شور مه کوه. شور مه کوه. Clean your room. کمره دې پاکه کا. کمره دې پاکه کا. Pack your things. خپل شیزونه راغونډ کا. خپل شیزونه راغونډ کا. Finish it quickly. دا زر ختم کا. دا زر ختم کا. Get down. ښکته راکوز شه. ښکته راکوز شه. Be happy. خوشاله اوسه. خوشاله اوسه. Go inside.
دننه ځه دننه ځه. Don't go away. لرې مه ځه لرې مه ځه. Keep it dear. دا هغلته کېږده دا هغلته کېږده. I cannot refuse such an offer. زه داسې پیشکش د لاسه نشم ورکولی زه داسې پیشکش د لاسه نشم ورکولی. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.